یعنی د پاکستان په دنیا کې د شهدو پیدا کولو ملکونو کې د پاکستان 20 نمبر دی. چې کم شهد ایکسپورټ کوو مونږه نو په هغې کې زموږ 34 نمبر دی. شهد چې کم خلک پیدا کوي نو هغه موسټلی ان ایجوکیټډ وي. جی په یونیورسيټي لیول باندې دې لپاره څه پروسس یا تاسو دې لپاره څه سټریټیجیز جوړ کړلي چې هغه سټوډنټ هم موټیویټ شي چې هغه سایډ ته لاړ شي؟ زموږ پاکستان کې ډېرو خلکو ته پته نه د جیم سټون صرف یو مارکیټ دی په ټول پاکستان کې، او هغه دی نمک منډي. نو ایون کې یو سړی په کراچۍ کې اوسېږي او هغه سره جیم سټون وي نو هغه به دلته پهله پېښور ته راوړي بیا به دلته نه ایکسپورټ کېږي. زیات تر زموږ صوبې کې دي سوات دی، نارت وزیرستان دی، ساوت وزیرستان دی، خیبر دی، باجوړ دی، مومن دی، کوهستان دی. ټیک ده را میټیریل چرته ځي دا ځي هغه ته سریلنکا ته ځي، چاینا ته ځي، هلته د دې پالشینګ کېږي. یو څیز په 2 لاک خرڅ کړو هغې چې کله د هغې پالشینګ وکړي بیا په 50 لاک باندې. تاسو څنګه د جیم سټون خبره وکړه چې هغه موږ بهر ته ایکسپورټ کوو ایز ا را میټیریل، او هغه بیا په چاینا کې په سریلنکا کې د هغې بیا پراپر چې کوم پروسس دی هغه کېږي بیا موږ ایکسپورټ کوو. نو تاسو دې لپاره څومره کار کوئ لګیا یا تاسو په دې کې ګورنمنټ تاسو هیلپ کوي که نه؟ تاسو څومره کار کړی اچیومنټ په دې کې؟ پی ایچ ډي نه بعد زه به پوسټ ډاکټریټ دپاره یونیورسټي اف کیمبرج ته لاړم او سم مور دین 200 زما انټرنیشنل پبلیکیشنز دي. نو زما په خیر سره دې وخت کې زما 4700 انټرنیشنل. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو السلام علیکم. زه یم ارشاد اخوندخیل او تاسو ګورئ زما فیسبوک او یوټیوب چینل. ګرانو کتونکو 21مې صدۍ ته د ساینس او ټیکنالوژي څه دی ویلی کېږي چې د ساینس او ټیکنالوژي له وجې د انسانانو وجود کې ډېر زیات پرمختګ راغلی دی، انسانانو ژوند ډېر زیات ښه شوی دی. دې سره ګرانو کتونکو همدغه شان په پاکستان کې د ساینس اینډ ټیکنالوژي مختلف ډپارټمنټس موجود دي. په دې پروګرام کې زما سره ډایرکټر اف ساینس اینډ ټیکنالوژي خیبر پښتونخوا ډاکټر تازه ګل صاحب موجود دی. سر ستاسو ډېرې زیاته مهرباني. تھینک یو ویری مچ چې تاسو ماله مقرره کړه او زما افس ته رالی. زما تعلق چې دی د ډسټرک محمد سره دی، مخکې ایجنسي وه اوس ډسټرک شو، مرج ایریاز کې راځي. او زما تعلق د ډېر بیکورډ ایریا سره دی. په مومندو کې د ساپو تحصیل به تاسو نوم اورېدلی اینی هاو، نو زما تعلق هغې سره دی. او نو ما خپله میټریک کړی دی د ګورنمنټ هایر سیکنډري سکول لکړې نه، تحصیل لکړې نه. هغې نه بعد زه بیا ګورنمنټ کالج ته رالم. ګورنمنټ کالج نه بعد زه بیا قائد اعظم یونیورسټي اسلام آباد ته لاړم. anyhow after that I have done my PhD. PhD نه بعد زه به پوسټ ډاکټریټ دپاره یونیورسټي اف کیمبرج ته لاړم. after completing my post doctorate زه رالم واپس خپل ملک ته او بیا زموږ ګورنمنټ اف پاکستان دلته کې زه راولېږلم ایز ا ډایرکټر ساینس اینډ ټیکنالوژي خیبر پښتونخوا. دې نه علاوه دې نه مخکې ما ډېر ریسرچ په دنیا کې خپل فیلډ کې ډېر کار کړی دی. او زه الحمدلله په 2017 کې ما د سی ایم نه ایوارډ اخیستی و. هغې نه بعد ریسرچ پروډکټیویټي ایوارډ ما 2 اخیستی په پروونشل لیول باندې. او سم مور دین 200 زما انټرنیشنل پبلیکیشنز دي. د هغې نه علاوه زما چې کوم انټرنیشنل سایټیشن دی، سایټیشن دې ته وایي چې یو سړي کتاب لیکي یا یو ریسرچ آرټیکل لیکي او هغې کې ستا د ریسرچ حواله ورکړي. نو زما په خیر سره دې وخت کې زما 4700 انټرنیشنل سایټیشن دی. زه چې کله نه راغلی موږ ډیټا کلیکټ کول شروع شو ډفرنټ ډپارټمنټس نه چې وایي هني زمونږ صوبه کې چې دا کومو ځایونو نه پیدا کېږي او د دې د پروډکټ څه طریقې کار دی. نو زه به تاسو ته شارټ کټ ویم دا ډېر د ډیټا مې بي چاته پته چاته نه پته هغې دپاره نه. پاکستان په دې وخت کې په دنیا کې د هني پروډکټ لیول باندې په 20th نمبر دی. 20th نمبر دی. یعنی د پاکستان په دنیا کې د شهدو پیدا کولو ملکونو کې د پاکستان 20 نمبر دی. ټیک ده. او چې کوم شهد ایکسپورټ کوو مونږه نو په هغې کې زموږ 34 نمبر دی. ښه د دې نه انټرسټنګ بله یو ډېره انټرسټنګ خبره په دې باندې بلا پی ایچ ډي م کېږي که دې څیزونو کې خلک انټرسټ والي چې بھئی زموږ ایکسپورټ څونه کوو نو هغه $8.3 ملیون موږ اپراکسیمیټلی دا پر ایئر ایکسپورټ کوو. او په دې کې د ټول نه زیات ایکسپورټ زموږ کم کنټریز ته کېږي. سعودي عرب ته کېږي. سعودي عرب ته زموږ 70% ایکسپورټ موږ سعودي عرب ته کوو. دې نه بعد UAE دی چې کوم ابوظهبي دوبۍ وغیره دي، کویت شو، قطر شو، عمان دی، جاپان دی. اینی هاو ایون موږ USA ته هم
هغه کوو دا ایکسپورټ. سر که موږ وګورو نو شاید چې کوم خلک پیدا کوي نو هغه موسټلی انایجوکیټډ وي. په یونیورسټي لیول باندې دې دپاره څه پروسس یا تاسو د دپاره څه سټریټیجز جوړ کړلي چې هغه سټوډنټ هم موټیویټ شي چې هغه سایډ ته لاړ شي که نه کوم خلک چې شاید پیدا کوي هغو تاسو ټریننګ ورکوئ؟ څنګه ایګریکلچر یونیورسټي چې دا چونکې هني چې دی دا د ایګریکلچر سره ریلیونټ پروجیکټ دی او په دې کې موږ د خلکو د ټریننګ دپاره هغه خلک چې کم ایجوکیټډ نه دي هغوی ته یو پریکټیکل ټایپ ټریننګ دپاره نه موږ ټریننګ ورکوو. هغې کې موږ ته باقاعده فنډینګ کېږي. هغې خلکو له موږ ټریننګ ورکوو. ایکسپیکټډ دی ودین دس ایئر انشاءالله. نو او هغې کې ما تاسو ته ټول نه امپورټنټ خبره دا وکړه چې موږ اوس دا کوشش کوو چې را موږ دې ته ټیکنالوجي بهر نه ټرانسفر کړو او سرټیفیکیشن وشي چې کله یو سیز سرټیفیکیشن وشي زموږ د شهدو ویلیو جوړه شي بیا به دا دنیا ته په های لیول باندې ایکسپورټ کړي. زموږ پاکستان کې ډېرو خلکو ته پته نه د جیم سټون صرف یو مارکیټ دی په ټول پاکستان کې او هغه دی نمک منډي. نو ایون کې یو سړی په کراچۍ کې اوسېږي او هغه سره جیم سټون وي نو هغه به دلته پهله پېښور ته راوړي بیا به دلته نه ایکسپورټ کړي. په دې وخت کې موږ سره $5 billion صحیح ده دا انولي ایکسپورټ پاسبل دی. لکه مطلب د جیم سټون د جیم سټون زه د جیم سټون خبره کوم. ټیک ده د دې هغه باقاعده موږ چې کومه ډیټا کلیکټ کړې ده ډفرنټ ډپارټمنټ سره ملاو شوي یو په دې کې چې کوم کسټمرز دي او چې کوم خلک ټریډرز دي د دې ټولو ډیټا هغې نه بعد زه تاسو ته هغه فګرز ویم که نه. او په پاکستان کې تقریبا چې دی $20 million چې دي که نه دا جیولري سره ریلیټډ چې کوم جیم سټون دي دا پروډیوس کیږي. او دې دپاره چې کوم ځایونه دي هم زه تاسو ته ښیم زیات تر زموږ صوبې کې دي. سوات دی صحیح ده نارت وزیرستان دی ساوت وزیرستان دی خیبر دی باجوړ دی مومند دی کوهستان دی. ټیک ده په دې کې مومندو کې نیپرایډ وغیرہ چې کوم زه علاقې سره تعلق ساتم بیسټ نیپرایډ هلته میلاویږي. را میټیریل چېرته ځي دا ځي هغه ته سریلنکا ته ځي چاینا ته ځي هلته د دې پالشینګ کېږي. نو که موږ یو را میټیریل فار ایگزامپل زه به یو مثال ورکم موږ یو سیز په 2 लाख خرڅ کړو هغې چې کله د هغې پالشینګ وکړي بیا په 50 लाख باندې. تاسو څنګه د جیم سټون خبره وکړه چې هغه موږ بهر ته ایکسپورټ کوو ایز ا را میټیریل او هغه بیا په چاینا کې یا په سریلنکا کې د هغې بیا پراپر چې کوم پروسس دی هغه کېږي بیا موږ ایکسپورټ کوو. نو تاسو دې لپاره څومره کار کوئ لګیا یا تاسو په دې کې ګورنمنټ تاسو هیلپ کوي که نه تاسو څومره کار کړی اچیومنټ په دې؟ ها زمونږ چونکې موږ خو خپله ګورنمنټ اداره یو موږ صرف چې کوم څه کول دي هغه موږ ګورنمنټ ته یو سجیشن ورکوو چې یاره دې کې دا ده موږ سره دومره دې کې ډیپت دی په دې کې زموږ صوبه دونه مخکې تللی شي نو لہٰذا موږ سره دې کې فنډینګ پکار دی او دې کې موږ کوشش کوو چې بهر نه پکې موږ ته فنډینګ ملاو شي. یو بل چې کوم لوکل نمک منډۍ ده د دې چې کوم ټریډرز دي د هغې د یونین صدر دی د هغې ټولو سره موږ ملاقات یې کړي دي د هغوی سجیشنز هم پکې لرو چونکې په دې فیلډ کې ایکسپرټیز دي د هغې نو موږ دا ټول کنیکټ کوو یو بل سره او د هغې نه بعد موږ چې کوم ډیسیژنز دي زموږ منسټر صاحب چونکې هی از آلسو PhD ډاکټر فرام د یونیورسټي آف کیمبرج او د هغه هم یو کین انټرسټ دی او هغه غواړي چې یاره چونکې په خپله یو PhD ډاکټر دی په دې فیلډ کې او د هغه هم دا ویژن دی چې یاره وای ناټ چې موږ 50 سال کې یو څیز ګین کوو نو په 5 سال کې میکسیمم ولې چې په 5 سال کې ګین شي. تاسو ډېرې زیاته مهرباني چې موږ له وخت راکړو او انشاءالله تاسو بیا موږ له وخت راکوئ. ګرانو کتونکو همیشه زموږ دا کوشش وي چې موږ لاړ شو او په هغه څه باندې انټرویوز وکړو چې کوم زموږ د کیمرې د سترګې نه بهر وي هغه تاسو ته پته نه وي. نو همیشه زموږ دا کوشش وي انشاءالله موږ به بیا هم کوشش کوو چې زموږ دلته پاکستان کې کوم ګورنمنټ ډپارټمنټس یا په کوم سیکټر باندې کار کوي او د هغه کار څه کار دی نو هغه تاسو ته وښیو. نو په دې ټایم کې زموږ پروګرام وخت سرته رسي د نیکسټ پروګرام پورې ما له اجازه الله پامان.